په خیرونو ملګرو، نننۍ میچ کوم چې اوس روان دی د پېښور زلمی او ملتان سلطان ترمنځ، په دې حواله چې کومه ما پیشګوئی کړې وه، نو 50% یعنی د 50% پورې تر اوسه زه درست ثابت شوی یم. ما ویلي وو که تاسو هغه ویډیو وګورئ بیګا سلی رشکنټې وړاندې، چې د دباو لاندې به پېښور زلمی او دوی به د 150 نه واخله د 160 پورې هارډلی به دي سکور کوي، ځکه په دی باندې به پریشر وي. د هغه میچ کوم چې ملتان سلطان د کوټه ګلیډیټرز نه یو نیمه دوه ورځې وړاندې ګټلی وو، همغسې وشوه. ما دا هم ویلي وو چې د دوی ویکټې به پرله پسې ډېرې زر پرېوځي او دوی به د 150 نه د 160 پورې هارډلی سکور کولی شي. اوس صرف درې باله پاتې دي او دوی 144 کړي دي. نو ماغه خبره چې د 150 او 160 ترمنځ ما کومه پیشګوئی کړې وه هغه هم درست ثابته شوه. او ما دا هم ویلي وو چې دا به ملتان سلطان کمفرټیبلی په ټی ټوینټي کې مونږ کمفرټیبلی ویلی شو، چې په 18-19 اوورونو کې په 15-16 ویکټو باندې ملتان سلطان دا سکور چیس کولی شي، چیزیبل وی، ځکه هغه مورال خده د هغه سپیرټ خده د مخکې نه. او د پېښور زلمی په بولرز به اوس تر اوسه پورې دا پریشر په بیټسمینانو باندې وو، او اوس به دا پریشر منتقل شي بولرز ته. نو د هغې دپاره به هم د دې کم سکور یعنی 155 ډیپینډ کول، د دې دفاع کول دا به ګران وي، او کله چې ورته ګران ښکاري نو په بولینګ کې به هم دی هغه سه خنه پر پام کوي. میچ با ملتان سلطان ګټي. یو ځل بیا زه په خپل داوا نه صرف ولاړم بلکې ناس یم لاس یم ور باندې. اها خریو د کار خبره غواړم په یو دوه منټه کې خبره راغونډه کما چې زه وزګارم وخت په وخت په تاسو سره غږیږم، او دا چې د دوه منټو نه مخکې به خپله خبره ختموم دا هم ضروری ده، دا به هم سرته رسوم کورم ودان.